نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله تعالى في قرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، صدق الله العظيم. زماډیرو معزز و محترمو، نننې موضوع چې کومه ده هغه د رمضان المبارک د میاشتې فضایل او مناقب او د هغې مناسبت سره ده. الحمدلله مونږ او تاسو الله رب العزت مسلمانان پیدا کړي یو، او مونږ ته یې د ایمان نور را نصیب کړی دی. زمونږ زړونه الله رب العزت د ایمان په نور باندې خیسته کړی دی او مزین کړی دی. الله رب العزت دنیا کې ډیر مخلوقات پیدا کړی دی، خو په دې ټولو مخلوقاتو کې الله کریم انسان هغه اشرف المخلوقات پیدا کړی دی. اشرف سته وی، اشرف وی ډیر زیات غورا، ډیر زیات بهتر. نو الله رب العزت مونږ او تاسو دا بهتر په څه باندې ګرځولی یو؟ دا بهتر چې مونږ او تاسو الله ګرځولی یو، نو دا الله کریم مونږ او تاسو د ایمان په وجه باندې ګرځولی یو. هغه ځکه چې څوک الله خفقی او اغوی د ایمان رڼا یې په زړه کې نه وي، نو قرآن عظیم الشان کې هغه خلکو ته د خنزیر نم بدتر ویلې شوی دی. نو پته ولګی دا چې مونږ او تاسو ته الله رب العزت دا کوم ایمان دولت را نصیب کړی دی، دی ایمان دولت د وجه نه مونږ ته اشرف المخلوقات ویلې شوی دی. اوس انسانان خو ټول انسانان دي، ټول الله رب العزت یو شان پیدا کړی دي، خو بیا چاته چې د ایمان دولت نصیب شو هغه د دې عام خلکو نه، د دې عامو انسانانو نه د ایمان والا خاوندان هغه ډیر زیات افضل او غوره دي. اوس کله چې مونږ او تاسو ته الله رب العزت ایمان نصیب کو، نو د دې ایمان الله کریم د دې مثال داسې دی چې دوه قسمه زناور وي. یو زناور داسې وي چې هغه په ځنګل کې ګرځي آزاد وي، او یو زناور داسې وي چې هغه زمونږ او ستاسو په کور کې، زمونږ او ستاسو په انګړ کې ولاړ وي، په موږي باندې تړلې شوی وي. هغه زناور او هغه د ځنګل زناور په دې کې فرق وي. ا فرق څه وي؟ ا فرق دا وي چې د ځنګل کوم زناور دی، نو هغه سحر وختي په خپله تبه باندې چراهګا ته ځي، او که اوبو له ځي، کو تږی وي خو اوبو ته لاړ شي، که اوږی وي چراهګا ته لاړ شي، مازیګر ماښام خپل ځای ته راځي یا په همغه ځای کې پاتې کیږي. د چا پې هیڅ قسمه روک ټوک نه وي. خو کوم چې زمو ستا د کور زناور وي، هغه زناور مونږه د موږي نه په خپل لاس راسپړو، اوبو له مونږ بوزو او خوراک له مونږ بوزو، چاره ورته مونږ ورچو، زمونږ استاسو تابع دی. نو کله چې زمو ستا زړه ته د نور ایمان کوشو، اوس موتا د یو ذات تابع شو چې هغه ذات څوک دی؟ هغه الله دی. اوس د دغه الله مونږ تابع شو، او دغه الله دغه چې کوم احکامات دي هغه احکامات به مونږ منو، هغه حکمونه به مونږ منو. نو په هغه حکمونو کې یو عبادات دي. عبادات چې کوم دي، نو دا په دوه قسمه دي. یو هغه عبادات دي چې د هغې تعلق د رب سره دی،
دا الله سره دی، یعنی حقوق الله دی. اغا سدی؟ اغا منز دی، روجه دا، زکات دی، حج دی، جهاد دی.